بسم الله الرحمن الرحيم جی میرا نمبر ہے جی 700 روپے ڈاکٹر رب نواز ہو ابھی وقت جی پہ شموزو سواد کے پہ کوئی لوکیشن جی ناصر جی زمین سر جی خوب نہ کرے جی یعنی پہچان شخصیت اس سے تعلق ہوتا ہے اور دی ای وی ٹی خیبر جنرل مینیجر صبر پروگرام تو پہ ای وی ٹی خیبر بنی کرے صبر تو پہ کی ٹو بنی کرے صبر تو پہ خیبر نیوز بنی کرے باقی تو کریڈٹ چ کم دے محترم جناب زم خوب نہ کرے جناب بشیر خان صاحب السلام علیکم سر ڈیر مہربانی ڈاکٹر صاحب جی بشیر خان صاحب جو تا بخبر پروگرام کی ضرورت کو حال ہر کلے ہے ما اور ڈیر احساس زیادہ منا نا کہ ہم تا سرا لے بیا شموزو تر لے بیا سواد تر لے سب والے سواد پہ حوالہ بندی دا موسم پہ حوالہ بندی اور دی خپل ہوا پہ حوالہ بندی اور ان پہ خپل لوکیشن مناسب ڈیر مہربانی ڈاکٹر صاحب یو خو سواد خود من اسے سوزلینڈ او تاسو یقینو کې چې زه په یورپ کې خاص کر په ایتلی کې اسپین کې فرانس کې ډیر ګرځېدلې مو خو ما دا غوي چې کم زینو قتل اغا یقینا زمون سواد داغې نه ډیر زیات خولې دي ز خلکو اغا زمون دلته ډیولپمنت اغا شانته نه دي شوی زمون اغا شانته په اغا سیستم کنټرول نشتا نو داغې په وجه زمون غا د دې د بیوټي چې دا ډیر زیات خراب شوی دا اوسم حکومت او کی دا چې لګ غونته زمون غا به درېغه د سندونو په غاړه باندې آبادی کنستراکشن او د سندونو ته زمون د کورونو د سمره غندو چې دی لړکی چې دا سٹاپ شي زمونږ دا سندونه ډیر صفا ډیر خسته او مزیدار دي او د سواد د انکم یو ډیر لوی زمونږ ټوریزم دلته جوړې دي شي هوکا حکومت لغونته دې سایت ته توجه ورکي او په دې باندې کار وکړي لکه زما تاسو ته ورکوټه مثال درکما چې زلال میټلی ته په اټلی کې کتا سو وینس وګوره نو یو پورا خار په بو کې آباد دی خو هغه دومره صفای او دومره دغه سره چې دنیا ټول دنیا ټورس التزی او هغه ځای کې ادا هغه ځای د باقاعده د کال د کروڑونو انکم راځي دا صرف د ټوریزم نه نو زمونږ دا سواد چې دی ډیره خسته سیما ډیره ښکلې سیما خو که په دې باندې لږ حکومتي سایډ نه په دې توجه ورکړي شي نو دا زمونږ د ټول پاکستان د پاره د دې انکم کافی دی اډه ونه سر جی بالکل ساس خبر ټیک د ګلشیر خان صاحب جی میوال ورو سر پدی وخت نو بلمن جی ګلشیر خان صاحب ګلشیر خان صاحب ماشاءالله ډیر سګلا باران وشو او بیا په غرونو باندې ووري وري کی تاسو ګورې ووري شوی دي او موسم به زبرشت د موسم په حواله د سواد په حواله سواد کولو په حواله به تاسو څه وایي بیا ډیر ښه خو د غرونو زمونږه ماشاءالله ډیر سپین شوی دی اور په پرته دا او زمونږ چې کوم بهراني خلک دی خاص کر کده پیخوري کده اسلام آبادی کله لاهوري کراچي او هغه ور انجوای کول غواړي اور کې نو هغه بهترین دی اس ټایم دی چې دی راځي کې دی راشي او زمونږه دا سه کلام ته دی لاړ شي ملم جبه ته دی لاړ شي غبین جبه ته دی لاړ شي او خپل موسم خپل دغه دی چې څوک ور انجوای کوي او خپل مزیدار د سواد مزه تاسو ته یو ډیر مزیدار دغه په دیو کما جی جی چې د سواد خایس چې هغه دی د ټولو نه زیاته د سین په وجه باندې او بیا دا هغه سین دی چې بالکل رڼې او صفا او بدی نو دا ډیر زبردست دی خاص کر د ټولس لپاره ډیر خواږه خلک ډیر مینناک خلک او د بیوټي نه علاوه د خلکو هغه سیلانیانو سره رویه هم ډیره زیاته خدا او واسه مونږه پښتانه خلک دی پښتانه خاصه ملمنو ته خوشحاليږي او ملمنو د پاره ډیر لکه هغه زړونه ډیر کولوي او ریسپیکټ او عزت ورته ورکوي نو سیلانیان دي خو غواړم چې میکسیمم راځي نو په دې به زمونږ د سواد د سیمه د خلکو د انکم ذریعہ به برابرۍ او زمونږ د علاقې چې دی دا په دنیا تم پته لګی چې دا پښتانه ډېر پرمن خلک دي لکه څنګه چې خلک وی چې دا پښتانه ډېر سخ خلک دي یاد وی ډېر بس جنگ جګړو داسې بالکل نه دا موږ ډېر پرمن او ډېر خواږه خلک دي او کله چې سوبر راغلی همیشه د خوشاله فلې کې عامل نه دي کار دي خلک راغله ده ولې چې سواف هو ملګری پښتو خو چې څومره دا چې کوم پښتون نه پاغه ځکه وزن چې هغه نه غواړي چې هغه همیشه چې کوي ملمرا شي دا غبرې زیات عزت کوي احترام وکړي زکه تاسو ګورئ چې څومره تعداد باندې وسایل دي تقریبا نن دوه ورځې ورن اې دغه نن شین شوی موسم دغه شوی دی دنیا خلک دا چې کوم دی دا مکمل بالکل د واور نو ډکه شوی او خوب موسم د خپل موسم دی سوکړه به تیر شي جی بالکل جی او دا خدای سچ ډیر غټه سوکړه نه پستا بارانونه او بیا وره او
موسم ډیر خولي شو ډیر مېدار دی لکه زه پرون مونږ خو با شکریا ده کو د ډاکټر عالم صاحب چې هغه مونږ ته انویټیشن را کو مونږ رالو مونږ چکرو لګو ډیر منجوای کو ډیر خوند را کو او یعنی پرسنلی ډیر زیات خوشاله من چیرې زرا لم ما هغه ګل ګل مو ختم شي دا بالکل هغه خو زمونږ سایت ته سوره دې مخ کې ډیر زیات خو د بارانونو سره هغه شی لک کم شو پنجاب سایت کې او پنجاب کې ډیر زیات زمونږ د دن په وجه باندې خاص کر موټر ویز بندي شو ډیر زیات تکلیفي نو سوات بده حواله سره هم ډیر خدي چې دلته دن دم ني دن نه بلکې دا د ټولو لمه اداره خبره خدي تاسو سیم په حواله باندې خبرو کړی نو ماشاءالله سیم هوا خی دي سوات سیم هوا سیم فن کوي او دا تک شین سیم چې څنګه چې دا سوي چیرې دا نور پلیږي او ډیر چمک کوي نو زه چیرې دا کیمرمن ډاکټر معلم ته خواسته چې اسی دا ودی خی دا چیرې دا دا نور دا چمک د خلکو ته د مرګرو ته او څومره زنګ زیات تر دې زنګ پروګرام چې ګوري اورسیز پاکستانی تاسو اورسیز پاکستانی ته سبا غام ورکول غواړی جی دا زنګ پروګرام ډیر زیات ګوري او مونگ اول خود کله کله ډیر زیات خفه شوم د مونږ د مرخ کولې سیمه د مرخ کولې خلک زمونږ او بیا مونږ د بد قسمت لیډرانو د لاسه د بد قسمت دغه د لاسه مونږ خلک خود دومره خسته ملک هر څه دل تشتاغه به وجود مونږ خلک لاړ شو د سعودي عرب په شګو په سعودي عرب په دغه کې مزدوریان او تکلیفونه او دغه لکه یو کس بهر یا غا ټول فیملی یا یو کس ګوري او هغه انتظار کی چې را خبر ازی په غم خاده کې غریب نه په دغه کې نو ډیر تکلیف دے دے دا زماره او زماره له خواهش دی چې سواد کې ټوریزم سٹارټ شي زما دغه رونه چې کوم بهر ناشتي او د نورو خلکو د لپاره کارونه کوي بدل تر راشي خپل بدل ته هوټل جوړ کړي دلته به دکان جوړ کړي دلته به پېټرول پمپ جوړ کړي د خپل بچو د خپل فیملی سره بناستي او دا زما ډېر لوی خواهش دی ځکه چې ما په دنیا کې ډېر ملکونو داسې وکتل چې دا غوي د ټولو نه زیات انکم چې دی هغه په ټوریزم دی او زموږ دومره ښکلې اګریکلچر لینډ دی او هر څه پکې شته او بد قسمتی د ایماندار لیډرانو چې مونږ ته ایماندار لیډرو سپوره ملو نشو او دا غي د وجه زموږ د ملک ډېر په بد حال دی ادروایز مونږ ډېر ښکلې او خسته ملک دی د هر لحاظ سره کاغه تاسو ګیس وګوره پېټرول وګوره مدنیات څومره زموږ تاسو وګوره هر څه شته بالکل صحیح خبره بد قسمتی زمون د ایماندار لیډرانو ده بس مثلا د موخه چې خلک لیډر راشي سم په ملک باندې او د خلکو ته د قوم ته استفادې ورسي د ټوریزم په حواله تاسو خبره کیږي موږ ناس یو مره خپل موسم دی د موسم بالکل تک شین دی او د سین غاړه ده او به موږ په هوټل سره او دا الګری خان هوټل ده په زرخیله شموزو سواد کې څنګه چې د پول نه څنګه چې شکر راځي د ډایرکټ د پول نه راوړي د شموزو د پول نه راوړي په دې خوا کې ډېر خو خپل هوټل دی پاکستان ریسټورنټس څنګه چې تاسو یې چیرې لوتي ریسټورنټ او هوټل په حواله باندې تاسو به څه غواړئ چې خلکو ته چې هوټل یې په حواله تاسو خبره کوله غواړئ هوټل په حواله تاسو غواړئ خلکو ته یره زه په خپل دل ته دی وخت کې ناشته مو ما دا هوټلو کته ډېر خپل لوکیشن باندې دی لکه که څوک راځي سره د خپل فیملی نو بالکل زما په رائټ سایډ باندې خپل د سین صفا وبدي ور سره بالکل د سین غاړه د شاته زما په بیک باندې ډېر مزیدار لوکیشن د تاریخي پل دی او ور سره خوا کې ډېر خپل یو سټوپا جوړ دی یعنی د تورست لپاره یو مزیدار ځای جوړ دی او ډېر پکار دی چې را دي شي زمونږ خلک خاص کر چې د سوات نه بهر کم خلک اوسېږي یا د راشي چکر له د راشي سیل دل تراشي او خمزدار هوټل ډېر خو ریټ باندې شیدونه ورته ملاویږي او خاص کر د دې مالک چې کم دی علمگیر خان هغه وایي چې زما مقصد دا دی چې صرف سوات ته ټوریزم شروع شي نو په دې وجه باندې د دې ډریس ډېر ښه دي او لوکیشن ډېر مزیدار دی دا به ماشومان فیملی انجوای کوي دا غوي او څنګه سرجی تاسو یو شاته لوکیشن یې اړې په خانه ده په ډیپو باندې مشهور دي په خوا جلد سینو فل مول نو او د پاکستان په د خاص کر بیا د سوات دا بارډر دی جی یو اخو چې کومه ایجنسی واده خو چې کومه بیا سوات ته موږ په خل لوکیشن کې ناشې دي زبرس لوکیشن ده او ماشاءالله او څنګه چې ګور شینوال هم ډیر زیات برا مکمل اسمان شین ده خو خلی غرمه دي او جی غرمه دي د زبرس موسم ده او دغه موسم یا خبر چې ببل ځکه دغه موسمونه په بو سره وینم نو بل دغه خبره ګلشیر خان صاحب تاسو دا وایي چې تاسو ماشاءالله یو غټ منډه یو غټ مقام دی په ویټي خیبر کې
او دا دې کې څه شک شوبات نشته تاسو ډېر زیګونه شوټ کړی دي ډېر ښه زیګونه شوټ کړی دي او په هر ځای کې تاسو دلې پرګټو پاکستان نه تاسو بهر ملکونو ته تللی یي نو د دې په معنا دا کې او خاص کر تاسو ای وی ټی خبر کې خو دې شک نشته چې تاسو ښه زیګونه خوري کم دي شي ښه دي شي او زه او چې دا ډېر زیات ورکو ډېر زیات ستاسو خو او دین علاوه چې کوم لوکیشن په حواله باندې موږ ځکه وایو چې تاسو کوم لوکیشن کې تللی نه بالکل سواب کې ورکې په نور کې تاسو کم ځای دي چې ځا خوښ شو یره سواد سواد جی ټول خولې دی لکه که سواد تاسو غبین جبه والے کتا سو کلام والے کتا سو ملم جبه والے او ټول نه زبردست کار دا شوی دی چې د دې ځای روډو نړیر مزیدار جوړ شوی دی ماشاءالله او داغه په وجه باندې دغه ځای ته د ټورس رسیدل چې دی اډیر مزیدار دی بیال ته فیسیلیټی چې کم د خوراک سکاک د رهایش او نو ډیر مزیدار دی د ټولو نه غټه خبره چې کومه ده چې هغه زما په دې باندې ډیر زیات چې د سواد خلک ډیر ښه خلک دي پرمن میننا کی زدار خلک دي نو د ټولو نه غټه خبره ده چې یو علاقې ته تزه داغه د بیوټي او د خاص نه علاوه د الته د خلکو تاسو رویه یا تاسو د خبرو یا تاسو سره د هلپ کول څه دغه دینو هغه سره د سواد خلک ډیر خواږه مینه خلک دي او خاص کر ملمنو ته ډیر ریسپیکټ عزت ورکوي ایا جهان مننه سر جی تاسو د خوږی خوږی خبري شری خبري دی خلک او تناست خلک تاسو د خوږی خبري وي او ماشاءالله تاسو ګټ ایکسپیرینس ته ګټ تجربه تاسو ته دیږي دا خیبر تاسو اول جی راغلی تاسو څنګه رالې خیبر ته څنګه رالې او بیا تاسو ماشاءالله باقي خپل یو نوم یو مقام یو ځای پیدا کړی د ډاکټر صاحب خیبر یو ائیډیا وکړل چې دا چینل یې شروع کړي دي ټول نو زه هغه ورځو کې لاهور کې وم او ما روف خالد زما استاد زما ډایرکټر هغه سره کار کو چې کله دوی ما پتا وې چې راته راشه مونږ داسې خیبر ټي وی سٹارټ اونو زما لوګونته په ذهن کې یار او دغه وځکه چې ما هغه وخت کم د پښتو فلم کتل او زمون کلچر نو جی نو کله چې دوی لرالم نو دوی سره زما خبرو شولا نو ما ته ډیر په دغه وی چیرې مونږ پښتون په ښه طریقې سره پریزنت کوو دنیا ته خایي چې د پښتون ډیر پرمن او ډیر ښه خلک دي بالکل نو کله چې ما کار شروع کوو په دې ځل په خبر نه او 2004 کې مونږ رالو نو ما ته پته لګی دی چې واقعي د پښتون اصل مخ چې دی هغه د خیبر دی او پښتون مونږ ډیر په ښه طریقې سره پریزنت کوو دنیا ته مو خو چینه پښتون ایجوکیټډ دی پښتون چې دی هغه پر امن دی پښتون چې کم دنیا خي چې دا داسې دی داسې نه دی بالکل هغه ډېر پر امن خلک دی ډېر مینه نه خلک دی او خیبر ټي وي د پښتنو ټي وي دی او هميشه خیبر ټي وي دا کوشش کړي چې د خپل خلکو مسلې د خپل خلکو پرابلم مونږ حل کوو کوشش هم دی خلک خوخي مینه کوي او زمونږ د پښتنو خپل چینل دی یو جهان ورانه سر جی په دې څو څو کې په اخر الفاظ کې وتا څه څور غوړی زما به دای چې د پېښور خلک یا د نوخار مردان چرسدا زمونږ د مختلف ډیسټریکټ خلک چې زباغي ته دا ریکوست کوم کته سوسایل لزې نو سوات ترازه د سوات او خپلوالي لرازه د سواد سیم لرازه د سواد خلکو لرازه ځکه چې سواد ستاسو خوره ده ستاسو خلک دي ستاسو علاقہ ده نو د دې فائدہ به د سواد خلکو ته رسی د دې پیسې چې کم ده هغه به د سواد خلکو ته زی د سواد خلک بدل ته کاروباري نو زما خواهش ده چې پښتون دې تعلیم یافته شي پښتون دې ترقی یافته شي او پښتون د خې د لپاره زغواړم چې پښتون دې مخکې لاړ شي په دنیا کې بس یو جهان مانا جی میوال ورګرو نن سره زموږ خوب مل موجی ګلشیر خان صاحب کم چې د ای وی ټی خیبر د خیبر نیوز او د کیټو جنرال منیجر صاحب هم دی جی یو جهان مانا جی تاسو ډیر مهرباني جی تاسو خپل قیمتي ټیم مخ والا ول دی جی او زموږ کې مې نشاده جی کوم زموږ جی ایم ڈی محترم ګرام ډاکټر محمد عالم صاحب تاسو مره خوبصورتي تاسو غلا اس کې دی دا کوم ډیر زیات مانا جی تاسو دې جی تاسو کو ډاکټر نواز سره د محترم ګرام ګلشیر خان صاحب سره د خپل ایم ڈی د جناب ډاکټر محمد عالم صاحب د شموزو زرخلي د شموزو د سواد پلنا زیات غو ان شاء الله تعالی الله پاک جنما کو به نیکس پروګرام کې بیا دیګو د الله په امان